بلوچستان کې د پاکستان سمندري ځواک چورلکه تباه شوې ده. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. او دوه افسران او یو عسکر پکې هم تباه شوي دي. د پاکستان د بلوچستان ایالات په ګوادر سیمه کې د دغه هیواد د سمندري ځواک د یوې چورلکې لوېدو له کبله دوه افسران او یو عسکر تباه شوي دي. د پاکستان سمندري ځواکونو ویان د دې پیښې پخلی کړی دی. د پاکستان د دولتي تلویزیون پی ټي وي له مخې د دې هیواد چارسنبالي لومړي وزیر انورالحق کاکړ د سمندري ځواک د چورلکې پرېوتو له کبله خواشیني څرګنده کړې ده. د پاکستان ولسمشر ډاکټر عارف علوي هم په پیښه کې د ځاني زیانونو له امله خواشیني ښودلې ده. همدا ډول د بلوچستان د کورنۍ چارو ایالتي سرپرست وزیر سرفراز احمد بوګټي هم د دغه چورلکې د لوېدو له کبله د قربانیانو له کورنۍ سره غمشریکي ښودلې. تر اوسه د چورلکې د لوېدو اصلي علت نه دی معلوم، خو ځایي رسنیو د پاکستان د سمندري ځواکونو د ویان له خولې د چورلکې د پرېوتو علت تخنیکي ستونزه یاده کړې ده او وایي د پیښې په اړه یې نورې پلټنې پیل کړي دي. د پاکستان سمندري ځواک د چورلکې لوېدو په اړه ډیر معلومات نه دي ورکړي، خو وایي دا ډول چورلکې له لسیزو راهیسې د ژغورنې په عملیاتو کې کارول شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د تېرې شنبې په ورځ له ترهګرۍ سره د مبارزې د ځواکونو په عملیاتو کې د بلوچستان په دوه بېلابېلو سیمو کې د 8 کسانو د وژل کېدو خبر ورکړل شوی و. له ترهګرۍ سره د مبارزې ځواکونو په وینا وژل شویو کسانو له ورپکو ډلو سره تړاو درلود. دا و زموږ چمتو شوي ویډیو کو. تاسې په دې اړه کوم نظر لرئ نو کمنټ کې راسره شریک کړئ او د لا ښکلي ویډیوګانو لپاره درسره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. له ملتیا مننه چې موږ سره تر بیا ښه وخت ښې چارې